د ماشومانو د مجسمو په مخونو د نازیزم د ظلمونو نکلونه خواره دي. نازیانو د دا ماشومانو خوبونه د خپلو کرکو په بټیو کې هیرې کړې. د چکوسلواکیا یو څه پوځونو په 28 می 1942 کې په یو پټ عملیاتو کې د هټلر ډیر نږدې جنرال غنهارټ هایټ غش ووژو. له دا قبله هټلر دومره په قهر سو چې د قتل عام حکم یې ورکړ. و استخباراتي راپور په اساس د وژنه له لیدیسی کلی سره وتړل سوله. هټلر دا حکم ورکړه چې کلی ویجاړ کوي سړی او ښځې و غلظت کنسنټریشن کیمپ ته واچو. په جون 1942 کې کلی د هیدرې سره په چاودېدونکي توکو وارسولو. د کلی سړی د دیوال سره ودرولو او په ګولیو وویشتلو. یو سل درو اتیا ښځې و غلظت کنسنټریشن کیمپ ته واستول. په اته اتیا ماشومانو کې 2 اتیا ماشومان یې د ګیس په چمبر کې وسوځول. د ماشومانو مجسمې جوړولو باندې آرټسټ مری اوختلووا 40 کلونه تیر کړو او د مرګي له قبله د جنګ زده ماشومانو د مجسمو هغه یادګار یې نه ولیدو. د مجسمه ساز د کمال چې د جنګ او د خوف هغه لمحات یې د ماشومانو په مخونو همدغسې ښکاره کړي